بیا هم شر اغلاس دوستانو زمرد خپرونه دوهمه برخه ده او په دې برخه کې مرداس یو جالب شخص راغلیو چې تاسو بخپل هم د تمرینات حیران پاتې هغه څوک چې په شخصي ډول باندې په خپل کور کې د ورزش لپاره هغه وسایل آماده کړی دی او د دې د تمرینات تر سره کوي موږ زو د دسره لنډه کتنه کوو او د حرکتو څخه لیدنه کوو او د دسره لنډه مرکه هم لرو تاسو سره مل پاتې شر اغلاس دوستانو داس یو شخص لکه څنګه چې می په سر کې داونه وکړل چې په طبيعي ډول باندې غواړي چې ورزش وکړي په خپل شخصي ځای کې نن تر هغه پورې رسیدلم په ډیرو هلو ظلم ځای پیدا کیو ووم غوښتل چې د سره مخامخ شو دلته اوس راغلی مو فعلاً د نظر په یو داسې طبيعي ځای کې ناست یم سلام علیکم وعلیکم السلام خدایم را ولې جوړ ژوندې اوسې جوړ اوسې دوستانو دا چې زړه د معرفت درته کوم د دغه ښه خبره ده چې خپل استاد محترم تاسو خپل ځان معرفي کې کچيري لیدونکو ته خپل ځان معرفي مننه کوم تاسو او د لیدونکو څخه زما نوم حمید الله وبیدی او په ټولنې کې خلک د افغاني هیرو په نامه پیژني ډیر ښه ډیر زه به هم افغاني هیرو درته وایم ښه هیرو صاحب محترم درته چې څنګه دی دغه ته فکر سو چې راسي په خپل ځای کې یا په خپل شخصي په خپل کور کې یا په خپل کوټه کې داسې ورزش لپاره سامان آماده کوم او دلته یوازې دغه ورزش وکم اصلاً خو نو ما دا څه دي چې ما ډیر زیات فلمونه کتل او درا فلمو څخه ما ته داسې مربدل باز وخت چې فلم ګور انسان کوشش کوي چې هغه رقم ځان جوړ کړي ما د دوی د منفي نقطو پر ځای مثبت نقطه په ځان کې پیدا کړې چې غوښتل مې زه ورزش وکم ا د دوی د ورزشي حرکاتو د دغه څخه ما د ځان لپاره یو څه انتخاب کړل دغه په دې توګه مې کول دونه سوچ مې نه کوي چې ما به وخت داسې بدن جوړ کړي کنه هغه وخت د وخت په تیرېدو سره کرا کرا ما تجربه پکې پیدا کړلې او زه شاسه بدا تقریبا څونه موده کیږي چې په دغه ورزش باندې بوخت یاست زما اوس تقریبا 15 کاله ته نږدې ډیر ښه دلته یو پارتنر یا داس یو څوک چې تاسو سره ولاړی همکاري سره وکي څوک لري ک نه یوازې یاست نه نه تر اوسه خو هیڅ څوک نه لرم او زه که په داسې حال کې ما ورزش کوي چې په ما هیڅ څوک خبر نه و ما به په پټه سره ورزش کوي دوه درې کاله بعد چې ما عکسونه پورته کړل بیا زما کورنۍ زما بابا او زما ورونه دي په ما خبر شوي چې زه ورزش کوم ما په داسې حالت کې ورزش کوي چې په ما هیڅ څوک خبر لا نه و نو په پارتنر چیرې و سامانالات و چیرې و کلب او پروټین دې ته خو بيخي څه دغه نسته په نورو کلبونو کې ځوانان وای ورزشکاران وای وای زیبایندام یا د بدن جوړول دا بیل پارتنر وای ډیره مشکله ده او تاسو دلته یو پارتنر هم نه لرئ څنګه چې دا ورزش ته راځي خسته کیږي نه نه زه خپل ځان سره عادت کې هر شی کولای شو چې ځان سره عادت کو همت او صبر کولای شي چې موږ هر حالت ته ورسی که موږ صبر ولرو همت ولرو موږ ان شاء الله هر نه ممکن کار ممکن کولای شو ما په ځان باور لودي زه کولای شم او دا کلبو د شان څه خاص وخت هم نه لرم چې ریشه زده وس کلبونه خدای شي چې نن یخ دې کلب ته مزه نه رخصتي دې کلب ته مزه نن استاد نسته نن مریض چې دوه درې ورځې کزای پک شکراله بیا شو کوم د منځځي هغه د بدن جوړښتوم د منځځي د کور داسې ورزش دي د سر پاتې سم خو تناسم بي ډېر مې دوه درې حرکت وکم مطلب د کور ورزش ما ته دا ګټه رسولې چې اقتصادي لازم یې مصرف نه دي کړی چې ریشه او پاتې نه راځه د کلب یې یو ورځ کلب کړه سی یو ورځ استاد یو ورځ مریض دې راس نه امکانات لکه بل څه هر چاسه په چینو ځکه مره کورنۍ ورزش انتخاب کې خلکو ته داس پیغام پریږدم چې هر څه ممکن دي صرف همت ولري ډیر ښه
داسې وخت فکر نه درته پیدا کېږي چې ټولنې ته ووځئ په یو کلب کې تمرین ترسره کوي او بیا داسې د ولایت په سطحه مسابقې وکړي؟ والله چې رښتیا سره راته ویل شوي دي چې ته به راځې زموږ سره به د ولایت په سبه داسې بعضې کلبو چې نوماندي نه دوه ماتې ویلي دي چې راځې به زموږ سره به مسابقې کوي، موږ ستاسو معاش نه غواړو، موږ تاته یو څه پیسې له درکوو، خو ته به صرف موږ یو دوې خبرې منې، لږ به ځان سایز کوي، دغه بعضې پیچکاري دي، دا بعضې پروټین دي زموږ سره به استعمال کوي چې لږ سایز یې پر دغه رقم چې ته یې پر دغه رقم خو موږ ته مقابلې ته نه شو ایستی. زه چې سوچ کوم په افغانستان کې که چیرې په اول مقام کې راوم زه بیا مې څه نتیجه نه لري، نو ولې ولې زه د چیز پیدا ماته ونه کې زه ولې خپل صحت ته تاوان ورسوم؟ اوس که دا داسې ویل که د خارج ته چې ځان پورته که ځان د افغانستان په سطحه لومړی که تا ته به مطلب راتلونکی ژوند ټوله زمینه برابره سي، او دا چې هیڅ فایده تا ته نه کوي سبا ورځ دې بیرته یا لکه دا بعض ورزشکاران نوم یې نه یادومې ټکسي چلې نانوایي کوي خپل صحت هم تاوان رسولي، نو زموږ خلک وایي زه دا یو نه کړو دا ټول افغانستان ورښکاره کوم، نو څنګه زه د یو څو پیسو دپاره خپل پښتورګو وینې او سږوجې ته تاوان ورسوم؟ معلومه خبره ده که څوک مني که نه مني، پروټین زیان دی تاوان لري، دا چې خلک یې نه مني سرزوري دي هغې دې نه دوی مني. یو خبره داسې ده چې دوی یادونه اکثره وخت دغسې کوي چې دا صحت ته دونه تاوان نه لري خو زموږ عضلات جوړوي او ډېرې سموي، او زه چې داسې خبر شوی یم زه پخپله هم اکثریت دوی داسې وایي چې یو تعداد استادان وایي چې بې له دغه پروټینو څخه بدن نه جوړیږي، خو دوستان نن یې په ژوندۍ بڼه موږ وینو چې د دې شیانو څخه مطلق دوی ځان یې ګوښه کړی دي او په طبیعي ډول باندې ډېر شایسته ځان جوړ کړی دی. کله چې یو استاد سره مخامخ شوي یاست او تاسې ته ویلي چې ستاسې بدن باید یو څه صحیح شي، په فټنس مسابقو کې خو اکثریت داسې باډیانې په کارېږي، ماشاءالله ډېر شایسته بدن مو جوړ کړی دی، ډېر خوندور بدن دی، په فټنس کې بیا څنګه درته نه وایي چې فټنس ته راشي دغه فټنس مسابقې ترسره کړي؟ نه والله تر اوسه پرې خوچا نه ویل، ما زیات کوشش کړی دی. نو تا ته معلومېږي په اوس وخت کې دا شي ته اعتبار نشته، دا دا که چیرې په نورو نړۍ کې یو چا ځان دونه راپورته کړي داسې په نوي امکاناتو کې، بیا شاید ته به خبر ومې چې ما د پلار د بیرې څخه چې زما پلار خپله ډاکټر دی هغه ماته ویلي مې چې دا درانه شان مه پورته کوه، ما به دا ورزش کوي د پلار په پټه څلور شپې زه د درده څخه په عذاب وم، ما ده ته نه ویل، ما دی وایي ته را درانه وزنونه ولې پورته کوې؟ هغه وایي چې پنځمه شپه زه په ځان خبر شوم چې زه پنډي کسم په ورزش کې، ما دا سینکشي کوي سینکشي به که زمان باندې ما دغه کوي په دغه حالت کې ما خپل پنډي کس پټاو کوي، نو هغه وایي چې په هغه حالت کې در سره پرې ما ځان ټینګ کوي، بیا چې سار پلار ته مې وایي چې ما داسې یو شی چې بویتله معاینات یې وکړل. د دې سره ماته دا معلومه شوه چې طبیعي ورزش د انسان مقاومت زیاتوي، ته سوچ وکړي چې یو چا پنډي کس پټاو سي دی ته ساره پرې ناست یې بیا میده میده ورزش کوي ډېر مقاومت دی، شاید اوس په کلبو کې غټ غټ باډي بلډران دونه مقاومت ونه لري، نو صرف موږ باید ورزش ته چیرې لپاره ونه کړو چې غټ سو په کالو کې معلوم سو یا مسابقې هر سړی نړیوال اتل نه سره وته، هر سړی د افغانستان په سطحه نه سره وته، یو سړی به صرف غواړي چې ځان فټو کوي وساتي، نو ده ته باید په یوه میاشت کې یا په هفته کې د ورزش وروسته د پروټینو هیڅ توصیه ونه شي، ته یو وار هغه وګوره چې هغه څومره عمر ورزش کوي، هغه به یو میاشت دوې کې نو ته پروټین ولې ورته توصیه کوي؟ نو زه خاص د شان سره علاقه نه لرم او خلکو ته دا پیغام چې کتان دا کار م کوي. رښتیا هم دوستانو په داسې یو ځای کې داسې یو ماحول کې چې هغه ډېر طبیعي ځای دی، ښه توشکې دي او بالښتان دي او په زمین کې کلب هم دی، او د دې تر څنګ استاد دغه دی ګرینګیچ دی، ګرینګیچ هم کړو مجلس هم کوو، مهرباني استاد. یو بله پوښتنه پیدا کېږي، په سوشل میډیا باندې یا په فیسبوک باندې اکثره ستا عکسونه چې وینم
د هندستان یو فلمي ستوري چې ټایګر شرف دی د هغه سره دی یو ځای کړی دا ولي اصلا خو نو داسې خبره ده چې زموږ افغانان اوس په خپلو وړونو کې دومره توانایي دومره توفیق نه ویني دوی داسې سوچ کوي چې دا یوازې نور کسان کولی شي ما ځکه په ده پسې ځان دغه کړی چې د مینه واز په افغانستان کې بیخي زیات شي زه کوشش کوم چې دوی ته دا معلومه کړم چې هر څه ممکن دي ما ته وګورې زه خو بعد انسان یم زه خو زما پلار خو به دونه د دنیا نه یې زه خو به فلمي ستوري نه یم زه خو به دونه امکانات نه لرم لیکن بیا هم تاسې زما د دغه کسانو سره مقایسه کوي شاید زه پر بالای یم کم نه یم نو ځکه چې دوی زما د دغه کس سره وویني دوی ته داسې یو تشویق وي داسې او که د تو هم زیات وړونه زیات دوستان تشویق شوي دي اوس یې ورزش شروع کړي داسې غټ غټ بلډبلډرانو چې د کلبو غټ غټ استادانو اوس بعضې طریقي شیان ما ورښودلي دي چې دوی د هغه څخه استفاده کوي بېرته یې وزنونه پورته کوي دا د افتخار ځای دی چې د کلبو غټ استاد هغه استادان چې 23 کال یې ورزش کړي هغه بېرته زما په طریقه سره خپل ځان راپورته کوي دا د افتخار ځای دی او بل د ټولو غټ افتخار خو دغه دی چې د هندستان یو فلمي ستوري چې کلونه کلونه په دغه بخش کې لوبیږي او خاص په دغه باندې کار کوي خپل ټرینران لري او څه وسایل چې هغه لري نو هغه موږ نسو ویلای خو کله چې استاد د سره عکسونه پورته کړي ته بنم ټول ته معلومه ده چې د ده عکسونه ډېر ښایسته پر جوړ شوي دي دغه سامان الله چې دلته پروت دی ګوره ډمبل ګوره د سیمنټ څخه دی جوړ کړی دغه دې څنګه فکر سو دغه معلومیږي چې څو کیلو دی تر اوسه بلې خو ته د کیلو خبره کوې زه دغه نه پېژنم چې دغه اوس ما د حرکات تاته وکړل د دغو نوم چشتی ځکه دا تمامه چې ما ته یو څوک هم لاجه راته چې دا بعض حرکت کوي نوم یې چشتی زه بیا داسې په عملي ډول لکړه اوس چې ما تاته وویل زه یو چا ته داسې وایم چې داسې پرېوت یا داسې په دوو لاسو یې پورته کوې زما حرکات نه ځي خو زه درته وایم که دا ټوله ښار مستاس ته ماشین الاتو ډکو همت ونه لري نه جوړېږي بدن خپله دا شان خو نو خامخا د وخت په تیرېدو سره یوه ماده ګچ څخه جوړ کړه خبره ته خراب بیا څنګه که چیرې مقاومت ونه لري د وخت په تیرېدو سره یو شی به خراب کړي بل به خراب کړي بل اخر به جوړ کړي نو دا طریقه چې دا طریقه یو څه غواړي داسې معمولي شی نه دی هر هغه شی چې انسان کړی نه بیا وکړي دته معلومیږي چې دا خامخا په یو شی کې یو څه دغسته دا ما خپل او تیر شاس وزنونه نه راته معلومیږي بس وخت په تیرېدو سره دا وزنونه کمیږي زه بیا لر سمیر چې موږ نو بیا نه کې وزن ورباله کوم داسې کوم رښتیا هم ته ځان کله چې ورته ګورم داسې معلومیږي چې دا یوه جوړ شوي دي هغه وزن سپک سوی دی د بدن د هغه سره عیار سوی دی او هغه وزن د سپک معلومیږي بیا دوه مار داسې معلومیږي لکه بل کور چې جوړ کړي او درې دا څو کور لري دا رقم په دغه ترتیب باندې جوړ شوي دي دلته هم دغه معلومیږي چې دلته نور سیمنټ پسې مشته دي په دغه ځای کې هم په دغه باندې هم او دلته ټول واضح معلوم دي چې یو بل کور ورکول سوی در څو دا وزن یو څه درون شي خپله استاد مور چې ماته اندازه نه معلومیږي دا څو کیلو دی یوازې دغه لرې که نور هم ورسره شته یو دوه دانې دغه دي یو دانه رار دی دغه غټ چې هغه زه سینه کشي د پاره استعمالوم او نور نه داسې خاص شی نه زه زیات حرکات داسې که من ډوی حرکات کوم زه داسې جمناسټیکي حرکات کوم زه کوشش کوم داسې حرکات کوم چې پیټ پاتې شم زه به وخت حرکات د توت په
درخت باندې درسیان را وټه کړی په توت پنځه داسې آزاد درکړم زه خاص ماشینالات او وزنو دې اعتبار نه کوم بس یو دغه دی یو رار دی دا نه غل سینه کشي دغه ده چوکی د نور داس خاصه نست دسه او دا خبره بیا څنګه بولیش دغه وای وای یوازې بدن نه جوړیش ولا چې ریشیاس نو خطر وسه پر بچان نه کړی دا د زمرد ورزشکاران خو نو ضرور واچی چې کله په دا ورسې ورته وای چې دو دا ور سره ونه خوري مخسن د خوښه ونی نه خود ونه خوري پټاټې ونه خوري دا پروتین استعمال نه کی پریز ونه کی غوړ مخوره خواجه مخوره هغه مخوره خو ورزش په مرده دی لپاره کوی چې ښه خو به درو ښه صحت ولرو ښه اشتها ولرو وام خو جو ته ما واکی جن نه خور غوړ ته ما واکی جن نه خور دا را کم بډبل در بد وای شول پټاټو ته واکی استه مخسن خور ولا کده ولا کی اوه د پر ځان باندې بوج را وستری و نو دا ورزش پرته څه پیدا وکړي چې مر خپل خوښات مو سپر کوي ډیر لپاره باید موږ ورزش وکړو چې لا خپل ځان ته خوشحالي لا طبیعت ژوند وکړو ښه خوب ولرو ښه ژوند ولرو دا دون د دماغ وساکي دون متعدد انسان تشویقي چې په هر کار کې وغواړي ستا بدن ستا وجود به مقاومې ته به په هغه کې انشاءالله کامیابي ودلته ګوره ما سلام درته پراته دي دا اصل سره بل څه استعمال ولا د ریشاس د خاص طبي شاد استعمال زه خاص مطلب دغه نه کوم چې داس خلک توهین کوم زه خپل دغه پیسې چې د بازه کسان پر تلمانو کې بازه کسان په میلو کې پر انرژي نور کې زه خپل دې ته سوچ کوم چې په یو نیم سال انرژي را نیسم په څلور سال غوښنی زه دغه بل سال نیسم چې و مې اسما بسیج ام پیسې پر حلاله مصرف کې مې خپل صحت ته ګټه رسوله زه خلک څه کوم چې پلان کې سره د دوه پیسې انرژي ده یا تلم دې تلم په یو نیم سال په دوه سال د کوم مې وېد چې دې څکې زغه مې ورانې سم د 50 سال غوښنه درې ورځې مې ده ټول کورنۍ سره بسیج نو داسې به داسې شته د غوښمې ته بعض خلک وایي ته خو امکانات لري ته خو ښه باغ لري ته خو ښه ځای لري اوس پیدا سي بي داسې وخت چې د شپې به مې بابا دی به داس ول زبر اوتم په باغ کې به مې د باغ په یو کنج باندې یا به مې داسې په یو شنګیا کې د شپې پر دوه بجو پر درې بجو ورسېش کوي شوک نه نو باید ځان ورزشکاران ته راځو چې په طبي شانو سره بعض داس مې شان چې د ازمر د تجارانو اوس زیات شان به کیفیت دي شات پروتین توان نه درې زدون معلومات نه لرم لیکن زبر هر شی به کیفیت دي او زه خپل هغه شی خوشوم چې طبي لکه د امو جوسته کلیه جوسته اصل کونه ته ویناله د خرما او کشمش د زیات شان پرتی زه خپل طبي شان سره استفاده کوم زه غټوالې نه لپاره مهم نه دي او غټوالې سړی څه کی چې صحت ولري خداس یو فرموله ست چې وای کټ تقسیم پر وزن دي که پر څنګه مطلب کتر اندازې زیات شخص ولې در اندازې زیات انګر شوی دي ورته مریض ویل کیږي د چيب دني ګاسه دا بعضه بټ بلډران کاستان ځان مریضي نو داس ما په فکر سره باید دې ته توجه وکړي تیبل حاضر څه دا فرمولې وخت خدای دې وکړي چې زما يرسوي نه د عمر دوه چنده تقسیم پر کټ باندې که چیرې د اتلسو د شپاره څخه تر شلو په مابین کې و دا ډیر سالم بدن دی او کچيري اخواتهونه بیا انسان د شاغشت او کچيري کمون بیا د ډیر ډنګرواري دغه سالم راځي خیر کی څه ویل غواړی څه پلان لري د خیره پاینده کې زه به د خیر سره دغه ورزش کوم نو بعضې ځوانان داسې مو زیات ویلي دلې چې کلبو سازان تکړه تکړه سازان چې واده وکړي
مکمل پریجوی بدن نه کیږي، لیکن د هر سړی د کامیابی راز د واده ورسته دی. که غواړی سړی چې کامیاب شي، هغه د واده ورسته کامیابی لاسته راوړلی شي. نو زما ځوانانو څخه دا خواهش دی، دا مې غوښتنه ده، دا مې ورته پیغام دی چې تاسو د بدن جوړولو خواهشات لومړی پریږدئ. داسې ځوانان شته چې ما حرکات ورکړي، جواب ته وروسته زنګ راوي چې کومه دی جوړ شوم. تاسو لومړی ورزش په دې نیت وکړئ چې باید زه فټ شم. دا سوچ مه کوئ، هر سړی کټ چې دی دا کټ و، داسې مطلب دا چېسټونو دا بازوګانو دا شیان چې موږ جوړو، دا یو رقم سټایل دی، که نه خاص ضرورت نشته ته بابا. صرف چې د سهار د خوا څخه راوږدی او دانه راه چې جوړ کړي، دوه درې معمولي حرکات چې په وکړه، په بیا دې په اوږو کې کښېښود، یو لس وارې ولاړ سولې. مطلب په ورزش کې زیات مهم پښې او ملا جوړول. که دې سوچ کړي د میوې درخت هم که چیرې ته نه ډبالي، میوه بیې زیاتې، میوه بیې کوي، او که هغه کمزورې وم میوه بیې هم. نو که انسان غواړي چې ښه صحت ولري او ورزش شروع کړي، لومړی دې د پښو د ملا پر ورزش باندې کوشش وکړي. هر سړی که فټبالر دی، که کرکټر دی، که جمناسټیک والا دی، لومړی دې د پښو او د ملا حرکات زیات کړي. نو زما د دې څخه دا پیغام دی چې تاسې لومړی دا د سوچ څخه وباسئ. تاسو په اوله ورځ باندې د ټګ شرپ بدن په ذهن کې راولي، یوه هفته وروسته ګوري چې ولاغس خو نس ولم. لومړی تاسو صرف د خپل پټواله غم وکړي چې لږ پټس ولاس، بیا وروسته کوم چیرې همت کار کوي. زموږ خلک داسې وایي که جوړېږم داسې جوړ سم، مثلا لکه د فلمو لکه نه دي جوړېږم، یا لږ کوه صرف د ښه روغ صحت لپاره یې کوه. ډېره زیاته مننه کومه هیرو صاحب محترم. دوستانو، زموږ دوهمه برخه هم دلته پای ته رسېږي. تر بیا.